د ګل په شان مې وسیر لوزړه نسیم د وېسل د ګل په شان مې وسیر لوزړه نسیم د وېسل د بوې غوندې په یار پسې پریشان پاتیم او منځلته د یقین رسیدل غواړم خوشو وکړم منځلته د یقین رسیدل غواړم خوشو وکړم بلاره کې د وهم او ګمان پاتیم سلامونه نیک هلې اور ډېر احترامات ملګرو سمر افریدی ام امید دي چې ټول بروغ جوړ وې او د خپل جنبه خوندونه او مزه اخلي پروګرام دی د انګازی ټي وي ادبي سری او په دبي سری کې را سره یو زل بیا ډېر محترم ځوان تکړه شاعر د بړې د سیمې عبد القدیر قدیر ملنګ ناسته کوي د سره بعد د پجوان فن او په دبي خدماتو باندې خبرې اترې کوي نورازي چی خپل پروګرام د بي سي ري کې عبد القدير قدير ملنګ ته په شریکه په خلالي واستلي ماشيو وي ډير مننه به سمر سيب د انګازي تي وي او د پېښتو سو ډير مننه او شکريا شي ما غونده اجسته هون د مرکه یو زل بیا مو کور کړه شکريا مننه عبد القدير ملنګ سه خپل په جنگلورو سره وګ زمانوم خو عبد القدير د او پدبي دنیا کې په قدير ملنګ يا ديګم د کو افريداي او برکم بر سره تعلق ساتم جی ا کدیر ملنگ صاحب شاعری د کله نه شروع کړه شاعری اغازم تقریبا د مشومتوب نار کغه چکم شاعرانہ غو شوق او ذوق موجود وو خو د 2019 تقریبا م په قیدای شاعری اغاز وکړو غزل له کلم شروع کړه دغه غزل خصوصیات سکي دی شي نوخه غزل د پاره خو ډیر شاینې چې غزل د پاره استغارې او کنه یې جبرو کنه <تصفح> بل چې په غزل کې د څه خبرې نیوي چې غزل په مزاج بوت جوړ شي واکه حسن او عشق او تصوف او دا ان غزل د پاره ډیر موضوعات تي کنه خو په داسه اغه کې رول چی نه غزل په مزاج او غ ډیر لطیف مزاج دې په بوت جوړنه نو دا ښه غزل لپاره خصوصياتی بالکل د کوم شاعرانو کلمونه د زړه ته ډیر پریوزي نو شاعران چې کوم دی زړه ادب شاعران چې کوم دی د غټول ما په مونږه هر وخت ډیره سر کړره والکه هر کله چې مولوستي دي نو هغه وسم ما غا سي سر کوي او په دجدید دور کې هم ښه شاعران شته او چې کوم ښه شعر خغزل کی نو هغه په مونږ باندې سر کوي وزيغه ښه شعر وي چې مو په زړه باندې سرو کی هغه که عرض ویلو وي هر شعر وي اسلام د کم استاد نو هغه سا اصلاح ما د خپل و کلیوال <ترجمال> د درویش استاد تقریبا چې مو پاول غزلونو کې وتروسه پیری لایغه اصلاح ميدون کې لګیا یو مغنه بالکل درویش ښه شعر دی خلیک کوي عبد القدیر قدیر صاحب درته وایي چې د پښتو د نوې املا په حق لې څه خیال نو د پختو انو عمله <سؤال> شدومره خلک په متفقتی خو خاخه کړي ولر و برر سره تړون پکړای دی کنه نو مونږ هم سره په تړون دیو بس یه تعبیری مختلفه څوک په زړه املا کې لیکل کوي خوخه به یو پهغه به زړه مطمئنوي څوک په پنو یکه کوي نو چې چاله کما راي حواله شوي غسر بس کډیر ملنګ سه په مستقبل کې به خېبر ادب بل حمزا خاطر نازير زيغر يا داسي بل شعر پیدا کړ يار اجي نو ان شاء الله دا صداسه خبره هم نه ده کې د هيشي او چې نه په داسه خوره حمزا بابا نه چکم بزغلي کړلې دي پاکي بیاي او داسه بوټه روزر غونشي چې هغه پلونو لغرس ويغه خپونو لغرس وي او داتس داسه خبرام نه رچې نه څوک تلای نه شي ځکه چې د خو یو محدود میدان دی چې انسان کې څومره غټس وي او قدرت چلاویر کی نو تلای شي وړمر مخکه مزل کولای شي دا داسې خبرم نه روچی نه دا نه پاس داسې نشي کېدای ویل نه په مهنت په مشقت چې یو غیر مسلمان تجربه پروینه غشي د په فکر کې شي نو الله پوکې نه غیر مسلمان د خو تجربه په د کولو کې نو ویل نه چې مسلمان بیا داسې مزل کې وی ولا گیایي نو محدود او مکمل لر رسیدای شي بالکل تاسو خبري مقصد دا دي چې ان شاء الله پیدا وبږي ان شاء الله د انسانيت خېګړه سکه دي شي د انسانيت خېګړه په ډیرو شکلونو کېږي انسانيت په مینا او محبت سره او په مذهب <مزحب> سره دغه ینه چې په دا و... اینه... پیرا یک څوک باندې د بي با پانساني پا حقوقو چې کله په مو کې ان انسانيت دغره چې په اسلامي معاشره جوړ شینو پاک نور حقوق وغول خپرې غره چې و, و بل غیبت قدره بده هم نشوي لای په و بل پسې چې کله په مو کې د اسلام په مکمل توګه روشي نو بیا به دا انسانيت وي د محبت وي د شرافت وي د غټول خوبې په دا کې وي ځکه چې ټولې دک ودایو کامل دیندای ادنه بغیر نه بل کامل د څه نشته لکه مو دیندای کدیر ملنګ سه به درته وای چې کدیر سره ملنګ څنګه لګولې نه ما ملنګ خورته نشیلې نو بس به دا څه کار دی چې اول نه بس مو زړه به رته ویل چې تکدیر ملنګ نه او ماوستا چې کم درویش سه بو غمر غمره ته ویلو چې به ته خدا ان د ملنګ نوم پزانمګه دا کنه او بل یو شاعر په ان اته په نوم باندې همشت راي عبد الله د ملنګا روان دی افغانستان سیمه سره تعلق ساتي او بس به همزه خپل زړه نه پرې خوم و دغه په مکتوب کې باندې غو شعر و تلو پښونو بس دغه واجب بس قدیر ملنګ شو ډیره ښه چې تاسو زړه پرې وته وي قدیر ملنګ صاحب په دامه پوي کې چې کوم و ونډو سره تګ را تکوي او په باقاعده تور ولزی راځي یا رب باقاعده تور چې کوم ایمو جرګادو خیرخوا پختو د بیجرګانو پاغه کې ز په خدمتګارو کې ام کنه نو هغه لا ورزو په باقاعده ګسره بل چیکار څوک وی او مولا بلنه کوي او موږ سره وخت وی نو هر غونډه له هم تللی وخت وخ په واخه درومو به من انشاء الله هیڅ چا سره هیڅ قسمه د څه څاغه نشته چې مودل څو یا دلنه څو هر غونډه خپل واسو د 10 مطابق کوشش کوي چې زونمر ورسو ډیرخه که نو... ته شاعر نه وای نو بیا به سوې نو چې زه شاعر نه وای نو بس دا فیصله خو زه ځکه نشم کولی چې زه به څه شوم یع قدرت په ځل د برخه ویش وکنه او دغه وخت مې بلنګز هه ټول ملګری و ټول می نه والته غزل په انتظار دین او سبه دا ډالی کوي وکیه چې خولي او ډېرې زړه تنیز دې خبره راسره شریکې کړې مان نه یو ډېر وانا به سمرسب بسدا ما خیال او علم مطابق خبره ونو غزل مطلب ارزدا چې چې هم یار دای دا هم خمار دای دا تور ما خام دای دا چې هم یار دی هم خمار دی تور ما خام دی عجب بخت میرا بيدار دی تور ما خام دی واه واه ډیر خوکله چې هم یار دی هم خمار دی تور ما خام دی عجب بخت میرا بيدار دی تور ما خام دی او د وې سال خوشحالي وی خوکلا کلا, کلا. د وېصال د وېصال خوشالي وی خو کلا کلا نن مزړه باغو بهار دی تور ما خام دی ز چې لاړ شو نور به بیا ور سره ګورو ز چې لاړ شو ز چې لاړ شو نور به بیا ور سره ګورو بس استادا څنګه کار دی تور ما خام دی بیا ویاجی شه م نن اجي زه چې لاړ شو نور به بیا ور سره ګورو بس استادا څنګه کار دی تور ما خام دی او اول ټول او راز ما خام ته انتظار وو اول اول ټول او راز ما خام ته انتظار وو وس خو تا ته انتظار دی تور ما خام دیر خولا. دیر خولا. دی او بیا چې وخت د دنه راغې دنه نشتا بیا بیا چې وخه دیدن راغې دیدن نشتا بیا مزړه ډېر بې قرار تو قران اغلی. قران اغلی دی تور ما خام دی واه ډېر ښکلی او کرانغلی یم راغلی سبا کیږي کرانغلی کرانغلی یم راغلی سبا کیږي ډېر ارمان مې د دیدار دی تور ما خام دی کلیوال یاران به وې د خړه په غاړه کلیوال کلیوال یاران به وې د خړه په غاړه خموشي نشته دای خار دای تورما خام دای ډیر خوله او چي تورما خام په ما ورنکړای چي تورما خام چي تورما خام په ما ورنکړای خفشوي هغه یار دای تورما خام دای او ډیر خوله ډیر خوله چي تورما خام په ما ورنکړای خفشوي هغه یار دای تورما خام دای او خوشبوید بدن راترا درومي خوشبوې خوشبوې د بدن راټر درومي را روان لکپلار دی تور ما خام دی و اخري مکتاوي چې د قدير ملنګ يران په هاله خبر کړه د قدير ملنګ د قدير ملنګ يران په هاله خبر کړه چې مړ نشي ډير بيمار دی تور ما خام دی وا دا بيو يې مکړه د قدير ملنګ يران په هاله خبر کړه چمړن شي ډېر بیمار ده ثور ما خام ده ډېر خوله ډېر مزه د کډین ملنګ صاحب یو غزل بل رسره شریک زل چه... ما... دی چې ارشاد چې درګورما زیړو وتخت زمارنګ چې درګورما چې درګورما زیړو وتخت زمارنګ عجيبه غوندیا اثر لري د ستارنګ ډېر خوله چې درګورما زیړو وتخت زمارنګ عجيبه غوندیا اثر لري د ستارنګ استاد جفا د امتحان پرنګخکاري استاد جفا استاد جفا د امتحان پرنګ ښکاری چې مخصوص مکړو پتا کې د وفا رنگ وا ډیر ښه لګې استاد جفا د امتحان پرنګ ښکاری چې مخصوص مکړو پتا کې د وفا رنگ او د ګلاب سره تشبيه ده په کار نه ده د ګلاب سره د ګلاب سره تشبيه د پکار نه دا تل ګل لري په سو چنده زيبا رنګ اه ها ها ډیر خو له ډیر مننه د ګلاب سره تشبيه د پکار نه دا تل ګل لري په سو چنده زيبا رنګ او معلوميګي د خاميز ما پېښ کې معلوميګي معلوميګي د خاميز ما پېښ کې څاتورس مې وانه خستوله تارنګ اها ها ډېر خوله معلومه دي د خاميز ما پېښ کې څاتورس مې وانه خستوله تارنګ او ما بوسه ستانه مخنه خستله ما بوسه ما بوسه ستانه مخنه خستله کپ مخ دې راخور نه وای د هيارنګ اها ها بیا وای جی ډېر مننه ما بوسه ستانه مخنه خستله کپ مخ دې راخور نه وای د هيارنګ ودک دې ملنګ پسوال وزاره نه یې دکادر ملنګ دکادر ملنګ په سوال روزاره نهې خپلې یاراته خسته ده, ده الا خست چارنګ ډېر خپل ډېر مزيدار امید لرو چې مينوالو ډېر خوشاله وي ډېر خپلې کلمون درنوریدل کادر ملنګ صاحب په اخیری کې سپیغام ورکو ولغړی نو زم ما په اخیره کې دا پیغام دا ملګرو ته چې نه زړه د مطالعه کوو مشران په پل روان شو او استاد نه حمه اصلاح یو استاد زنده پر منتخب کو ک پیر خسته هم مرید لا بسته که اغه څنګه خوينه په استاد نه په اصلاح باندې و ټولو ملګری ان شاء الله په پا دا پوره کې چې خېږيږي تر یو مقام او عمرام لا به ورسېږي و یو استاد نه بغیر دا تک چې کوم دی نو دا به تاسو نیم غړای وی او په غلطو کې به پټ وی هر وخت تاسو لا به نخ کاری خو پاک به صداسه خمه او غلطي ضروري وي بس دا پیغام دی مو ټول لو بس ډیر مننه عبد القدیر قدیر صاحب د وخت را کول او یو جهان مننه ډیر مننه او شکريا بت سمر صاحب خد و آباد او سه چې په دومره تنگ لړن وخت کې تاسو مونږ سره مرکه ترغلو یو جهان مننه او شکريا ډیر مننه ملګرو داود نن پروګرام د بی سی ری چې د ډیر محترم ځوان تکرہ شاعر د بړې سیمې د عبد القدیر قدیر ملنګ په ځوان فن او په دبي خدماتو باندې مشتمل ان شاء الله ک ځوان وفاو کړ د یو بل ادبي سری سره په بیاستاسو په خدمت کې حاضرېګو تاسو کوله شی چې زمونږه انګازی ټي وي په یوټیوب هم سبسکرایب کړئ او د فیسبوک د لارې هم لایک کړئ خپل قربا سمر افریدی لور کې رخصت شرت چوي خاداباد او بریا لوسي دلوي الله پهمانه